الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين صدق الله مولانا العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما درود پاک شوق و محبت سرور اللهم صل على سيدنا وحبيبنا ورحمتنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آل سيدنا وحبيبنا ورحمتنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وبارك وسلم عليه. معزز علماء کرام او د جامع علوم القرآن طلباء عظام او د شرپو د علاقې غیرتمندو جرأتمندو مسلمانانو رونو، نن چې دا کم پروګرام جوړ شوی دی دا پروګرام د ختم قرآن په سلسله کې دی. په دې موقع باندې اکثر زمونږ ډېر علماء کرام استادان کرام هغې تشریف فرما دي، خو د الامر فوق الادب په بنا باندې ستاسو په حضور کې یو څو خبرې عرض کول غواړم. معزز سامعینو، په دې دور فتن کې دا داسې دور فتن زمانه ده زی بزی باندې د گناهونو اډې لګېدلې دي، زی بزی باندې د شرابو اډې لګېدلې دي. خو الحمدلله زمونږ او ستاسو دغې علماء کرامو دغې مفتیان کرامو چې هغې بالخصوص کالو سر شپه ورځ محنت کوي، د هغې محنت په سلسله کې دغه پروګرام منعقد شو. دا داسې یو پروګرام دی، دې پروګرام ته علماء کرام تشریف اوري کوي، مفتیان کرام تشریف اوري کوي. تاسو ګورئ په دې موجوده وخت کې عمده موجوده وخت کې عمدې ورځ باندې ځای په ځای باندې وګورئ دا پروګرام الحمدلله قال الله او قال رسول پروګرام دی. د دې نه علاوه یو علاقه یو وطن کې به د الله نافرمانی کیږي، د الله د رسول به ګستاخی کیږي، خلق په هغې پروګرامونو تم جمع کیږي. داسې پروګرامونه چې هغې کې به د الله د احکاماتو ماتېدل کیږي. داسې خلق به داسې مجلسونو ته راغلي وي چې هغې کې به د پیغمبر د سنتو ګستاخی کیږي. الحمدلله موت ته هغې پروګرام ته راغلی یو، هغې مدرسې ته راغلی یو. الله به زما او ستا بخنم کوي، خداوند کریم به زما او ستا بخنم کوي انشاء الله. جولی به اسم د خیر نه ډکې اوړی. د بخاري شریف روایت دی، هم الجلساء لا یشفع جلیسهم. څوک چې د دې پروګرام نه پاسي الله به د ګناه نه پاک پاسي، ټول به الله بخلي. صحیح جذبې سره تاسو خو داسې اراده شته لکه چې د بخښنو اراده هم نشته. کلک ووایئ سبحان الله. لږ نورم تیز ووایئ چې قادیاني ته هم پته ولګي، لږ نورم چې شیعه ته هم پته ولګي.
الحمدللہ دا علماء کرام وقتاً پا وقتاً باندے منگو تاسو تا مدرسی آبادی و کل طالبان و علماء کرام تیاری ٹولوے الحمدللہ قسم دے سڑے سوچ اکی استاذ محترم استاذ القراء قاری المقری مفتی روح اللہ روحانی سے داغی شاگردانو باندے نظر اساتی سڑے پلگ عمر کی پنوجوانے کی اللہ دمر مقبولیت ورکڑے دے زے پزے باندے تا گورا تپوس کے دا چا شاگرد دا قاری روح اللہ روحانی سے ٹولوے الحمدللہ دا سی شخصیاتو پسی خلق گرزی دا سی خلق چاہتا پلاس نورزی الحمدللہ خداوند کریم شرپو والا خلقو تا دا سی لوی علماء ورکڑی دیو انشاءاللہ دا داغی علماء کرام پا برکت باندے اللہ با پدی علاقہ وطن کے نور فاضلان عالمان مفتیان نورم انشاءاللہ پا گنڈ شمیر سر تیارے انشاءاللہ معزز سامین و موضوع دا ختم قرآن پا سلسلہ باندے دا قرآن مجید یو لوی عظیم الشان کتاب دے دیر تفصیلی خبر تنظم قرآن مجید یو لوی عظیم الشان کتاب دے راشا نور اسمانی کتابوں نا اگورا تورات اگورا زبور اگورا انجیل اگورا کلچ اللہ تورات نازلی اللہ موسیٰ علیہ السلام تا حکم کئی اے موسیٰ لارشا کوہ تور کے کینا قرآن نازلوں لارشا کوہ تور کے کینا تورات نازلوں اگین آباد اللہ زبور نازلی اللہ حکم کئی پیغمبر توئی اے پیغمبرہ لارشا خپلا عبادت خانہ کے کینا کتاب نازلوں اگین آباد کتاب نازلے گے بیا اللہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام تا اللہ حکم کئی اے عیسیٰ لارشا خپلا عبادت خانہ کے کینا کتاب نازلوں اگین آباد کتاب نازلے گے کلچ زموستا دا پیغمبر نمبر رازی اللہ حکم نکئی اے پیغمبرہ عبادت خانہ کے کینا اے پیغمبرہ لارشا مکہ کے کینا اے پیغمبرہ لارشا مدینہ کے کینا نا زموستا اوستا پیغمبر آلہ دے کتاب آلہ دے سنگ پیغمبر اچت مرتبے والا دے دغشان قرآن اچت مرتبے والا دے اللہ نوی پیغمبر تا اے پیغمبرہ کتم مکہ کی قرآن مکہ کی نازلی گی کتم مدینہ کی قرآن مدینہ کی نازلی کی کتا غار سور تزے قرآن غار سور کی نازلی کی کتا دشت بیابان تزے قرآن دشت بیابان کی نازلی کی کتا یو خار تزے قرآن خار کی نازلی کی اے پیغمبرہ کتا دا پیغمبرہ اے پیغمبرہ کتا دا ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ کمبل و بستری تزی قرآن با علت نازلی سنگ کتاب آلہ دے دا سے پیغمبرم آلہ دے معزز سامین وقتاً پا وقتاً باندی دا دے قرآن مجید سنگا نور اسمانی کتابوں تورات راواخلا پا دی موجودہ دور کی تورات دوش پہ تو نقصوں کی موجود دے قرآن مجید پخپل اصل موجود دے زویم کتاب آلہ دے قرآن آلہ دے قرآن مجید مرتبے والا دے پخپل اصل موجود دے دا یوسف ابن حجاج پدور کے دا پاروقان خلق را پاسے دو خلق لدا پتہ اولگے دلا چی یوسف ابن حجاج پا قرآن مجید باندے زبر زیر لگئی سلگئی جواب برا کوئے دری میں دعا کی بلکے لے جواب برا کوئے سی بولو
زبر زیر لګی خلق د فاروقان رالل او یوسف ابن حجاج توي اے یوسف ابن حجاج تا ته من تخفه درکو مال درکو غنیمت درکو څومره تخفه دې پکار دی هغه بدر لدرکو خو اے یوسف ابن حجاج قرآن باندې زبر زیر لګولو والا تا ته من یو درخواست کو قرآن کې الله فرمای فابوا ان يضيفوهما که تاسو د دې آیات شان نزول وګورئ دې آیات کې الله څوک یادوي په دې کې حضرت موسی علیه السلام حضرت خضر علیه السلام یهودو هغې علاقې ته لاړه فاروقې ته لاړه هغه فاروقه کې دغې پیغمبرانو د دغې یهودو نه هغه وغوښتله مېلمستیا موږ ته مېلمستیا راکړې هغې یهودو د دغې انبیاو ملمستیا اونکړلا الله قرآن کې داغي تذکرہ وکړلا فابوا دې انکار وکړ ايو ضيفوهما د دې دوانو د ملمستیانا اے یوسف ابن حجاج صرف دومره وکړه چې د يهودو د نوم ته کټ شي د دې ګستاخې نم اوباسا مونږ ډېر پدې باندې بدنام یادېږو یوسف ابن حجاج ورته سوی ملګری به متوجه اوسېږي اخري خبره کوم ډېر علماء کرام تشریح فرما دي یوسف ابن حجاج ورته وایي ښه درته پته لګي چې ډېر ظالم سړی 1,40,000 مسلمانان دا مې قصدن عمدن صبرن علال کړي دي دا مې قتل کړي دي دا مې شهیدان کړي دي او دام درته پته ده چې 50 صحابه کرام دا مې شهیدان کړي دي تاسو راغلي ما ته تحفې راکوي او دا وایي جواب کې چې قرآن کې تحریف وکړه اے تحریف څنګه وکړه هغه یهود وایي حضرت یوسف ابن حجاج ته اے حجاج ابن یوسف صرف دمرا اوکا پا ابو ایو ضیفوهما پا دی ابونا صرف دا باٹ کے روان کا ستینا روان کا باٹ کے تینا روان کا دا باٹ کے برا اوخے جوا یو تکی ورسر بل یوزے کا نو داسی اولا گوا پا ابونا بس جوڑشی پا اتو ایو ضیفوهما دی دو پیغمبرانو راتک اوکو ایو ضیفوهما اگی خلقو ملمستیا اکڑلا صرف ابونا اتو جوڑ کا یوسف ابن حجاج ہوئی قرآن کے یو حرف تبدیلولو دا پارا نیم تیار سنگ میں مسلمانان شہیدان کڑے دے دا سے بتاسو مردار کم ہو القرآن کی تحریف کولو تا تیار نہیں چیدہ یوسف ابن حجاج دور کی قرآن کی تحریف اولوشو ندری قرآن حفاظت اللہ کڑے دے اللہ کئی اور روان دے سرا الحمدللہ ستاسو پا دے ادارہ او پا جامعہ کی کل طالبان او علماء کرام تیار شو زیو خبر آخری کو روانو علماء کرام موجود تی بیا بدی تاسو تا تفصیلی خبر گئی دا زا عرضے کے ویم نن سبا دور کے دا علماء پشان مصروف خلق دا با پیدا نکی علماء کرام آغا خلق تی زما استا بچی حافظ قرآن تیاری زما استا بچی کلی عالم تیاری زما استا بچی سلیمان بندی زما استا بچی دم خانون بندی زما استا بچی آغا قرآن تراولی زما استا بچی پسر باندی دا پیغمبر کلی دستار تیارولو والا ام دقا علماء کرام دی او زیب باندې تاسو ګورئ علماء کرام خلق شهیدان کوي شهیدان کوي کنه شهیدان کوي شهیدان کوي کنه شهیدان کوي زویم دانن ډیره د خوشاله ورځ ده ډیره د خوشاله ورځ ده اغیارا دا خبره وورا
تو زمان طالبان شهیدان کے زمان مفتیان شهیدان کے دازو ډیر په فخر سره ویل چې نن په دې تنګي شرپو علاقه کې قاری روح الله روحانی صاحب نن په سوالو طالبان مولیان تیار کړي دي کم کم به شهید کې تو خو یو عالم شهید کې قاری روح الله نن ډیر نور تیار کړي دي تب یو طالب شهید کې قاری روح الله نن پسولو طالبان تیار کړي دي ټول وی الحمدلله دا ټول د قاری سے برکت ته ومنګه شاګردان یو تاسو هم شاګردان یې د دې په دغه مختصر دغه سره پروګرام ډیر تفصیلی دی دا قاری زرګل سے او د استاد محترم حضرت مولانا مفتی روح الله روحانی سے په امر باندې دغه یو څو خبرې مستاسو په حضور کې وړاندې کړې خداوند کریم دې په دې خبرو د عمل کولو توفیق نصیب فرمایي واخر دعوانا الحمدلله